د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژي په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. ګرانو ستړي مشئ، کتاب مو راواخلئ. دا د کتاب مخ دی، دا شنه ونه ګورئ، د کتاب شاته ګورئ، یو په منځ نیم شوی سوره نار هم ورباندې شته. شاباس، اوس نو کتاب پرانیزئ. سه او سمر رنګول د نن سبق یا لوست دی. له ښوونکي شادګل سره سمر رنګول زده کوو. دا څه شی دی؟ میوې دي. نه، کندواړه، انګور. راځئ چې په رنګولو یې شروع کړو. د پاڼې نه به یې شروع کړو. دغسې لږ احتیاط غواړي. ګورئ، پاڼه څومره ښایسته شوه. ګورئ، دا لاندې برخه لږ ډاډه، ډېر ښه. ګورئ، په پاڼه کې دا تور تور رګونه ورسره څومره ښه ښکاري که نه؟ دغه برخه هم اوس به نو بل رنګ واخلو. چیش ته به رنګ ورکو؟ انګور ته. ګورئ، د انګور رنګ. ګورئ، رنګور رنګ رنګي، خو دې ته یا سمندي رنګ وایي. ګورئ څومره ښایسته دانه یې جوړه شوه. ګردې ګردې دانې دي چې هر یو رنګ اخلي زما مینه پرې راځي. انګور رنګ رنګي، کشمشي، حسینی، ناخون عروس او ډېر قسم قسم دي چې زموږ د هیواد په هر ګوټ کې پیدا کیږي. خو دا هم باید ووایم چې کندهار بیا هم د ښو انګورو ځای دی. دغسې ډېرې لږې دانې پاتې دي. دوه نورې کدرې. ډېر ښه شو. دغلته یوه بله میوه ده، توتې زمینی نومیږي. ګورئ، دغې سر پاڼې ته به یې رنګ ورکړمه. دغسې نور نو ګورئ، دغه ټکی سور رنګ لري. څه شوه سره رنګه؟ پیدا مې کړه. اوس نو ګورئ، خپله سور دی خو په منځ کې تور تور خالونه لري. دخ ښه ناکم خوښېږي چې دا خوله پې ولګېړه. دې ته به خیر نو زیړ رنګ ورکو. دغسې ناکم ډېره ښه میوه ده. دغې پاڼې سره لږ احتیاط کوئ. نور نو په ډاډه زړه ټول ناک ته زیړ رنګ ورکوي. شاباس، دغه لاندې برخه پاتې شوه. او دغه برخه هم دغسې دغې شنې پاڼې ته زر زر رنګ ورکړم چې زما مخې ته چټي ولاړه ده. قلم مې لکه چې غټ دی، تودګه چې نری قلم واخلم. دغسې دغسې لاندې هم یوه بله وړه پاڼه ده، دې ته به هم زه رنګ ورکړم. څه شوه پاڼه؟ دا
څه بدرنګې پاڼې شوې. را به شو چې شي ته دغه لاندې آلوبالو دي که ګیلاس دي؟ آلوبالو خو جګري رنګ لري، دې ته به سور رنګ ورکړو، دا نو ګیلاس دي. دغسې ګیلاس هم ډېره خوندوره میوه ده. دغلته خو یوه کیله هم پرته ده که نه؟ د کیلې زیر رنګي دغسې وایي چې کیلې کې ډېر زور وي، خو دا غریبه ده، اوس په ملا کړوپه شوې، داسې پرته ده لکه ژرندګړي ماما چې دیوال له تکیه کړي. دغه هم لاسته. اندوانه ګله ګوره چې تکه سپینه ولاړه ده، په منځ نیمه ده که نه؟ منځ یې درته تک سور کمه چې خوند یې ووزي. دا خسته یې ګوره چې ښکاري، آفرین. خو پام کوي چې خسته یې ونه خورې. ښه دا او پوستکی بیا څه رقم یې زرغون نم چې ور اخوا تیر شي تور ته نږدې که نه؟ ښه دا رنګ کومه دی، کومه دی، چېرته دغه دی ګورئ. دغسې ډاډه راځئ نو اوس دا منځ دغسې. یاره دې میوو خو نو توپان وکړه ګورئ، دغه د ناک لاستې هم لږ رنګ کم دغسې. ناک، انګور، اندوانه، توت زمینی، کیلا او ګیلاس. سمر رنګول دې زده کړل، اوس د څه تورې رنګوو؟ دا ټکي ټکي څه تورې لیکل شوی چې په سر کې یې د سره رنګ ټکی ایښودل شوی؟ دا د دې لپاره چې د څه توري لیکل له دغه ځای څخه پیل یا شروع کیږي. د څه توري پیل له همدغه ځای څخه کیږي. د څه توري ته س هم وایي. لدی ویډیو سره رنگین کتاب په زده کړه کې ډیره مرسته کوي. د کتاب تر لاسی لپاره پته ده lls@leval.com 003-970-2040-40. د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لری خونځي تګلاره وګورئ.